شرادو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ مو تر شیډینګ پورې درس ویلیو نن به راسو پر ډایرکشن باندې به کار وکړو او د هغه تر څنګ به د شو اینډ هایډ او بارډرز او سټیلونو باندې به کار وکړو هغه به زده لومړی ډایرکشن دلته زده کوو ډایرکشن ګورئ د خط جهت ته وایي څه شی ویل کیږي د خط جهت ویل کیږي که تاسو پام کړی وي انګلیسي لیکنه معمولا د چپې خوا څخه شروع کیږي د کومې خوا څخه شروع کیږي د چپې خوا څخه او پښتو لیکنه د کومې خوا شروع کیږي د راستې خوا څخه نو دلته تاسو ته وایي چې تاسو ډایرکشن کومې خوا ته کاروئ نو لیفت رایټ کاروئ که رایټ لیفت که رایټ لیفت انتخاب کړئ تاسو لیکنه د راستې خوا څخه شروع کیږي او که لیفت رایټ انتخاب کړئ نو بیا تاسو لیکنه د کومې خوا شروع کیږي چپې خوا څخه اوس نو دې ګاډه چې تاسو خدا الاین په مرسته کولای شئ مثال زه ورته هم چې راستې خوا ته الاین کړئ یا چپې خوا ته الاین کړئ نو څه فرق کې اوسو ګوري فرق کې دا دی زه غواړم چې پښتو لیکنه ولیکم خو الاین چې اړوم راستې خوا ته الاین صرف اغلی کې منظمې نور د خط جهت نه تبدیلی اوس ګوري زموږ جهت چې دې انتخاب دی انګلیسي دې انتخاب دی لیفت رایټ دی چړول دی لیفت رایټ دی خو الاین مو کوم خوا ته کړ دی راستې خوا ته کړ دی اوس غزه پښتو لیکنه لیکم اوس ستون سره مخامخ کیږم ته مثال بڑا وزر زم لیکم چې احمد څوک لیکم احمد احمد غواړم چې احمد د غنومې په انګلیزي هم ولیکم نو ژبه اړوم احمد احمد زه غواړم چې د دې څخه وروسته راسي خو دې کومې خواته راځي چپې خواته باید راسي کومې خواته راځي راستې خواته احمد یو ښه یو څه رقم دلته درې انتخاب دی نو یو ښه شاګرد دی هلته ژبه درې انتخاب دی ښه سم خلاصو نو تاسو ګورئ دا غلیکل نه کومې خوا څخه ویل کیږي نه دا چپې خوا څخه کیږي ځکه ډایرکشن کومې خوا څخه دی که څه هم بر الایمنت کومې خوا ته کړی رسته خوا ته خو بیا هم لیکنه کومې خوا څخه کیږي چپې خوا څخه ورته دی خوا څخه کیږي احمد نه دی رسته ګورې دی خوا څخه کیږي احمد احمد بیا په انګلیسي لیکل دی یو ښه شاګرد دی یعنی اول به ته دا لغات وای بیا به دا لغات وای بیا به دا لغات وای سر اخلاص د چپې خوا څخه باید ویل شي ځکه که څه هم د رسته خوا ته منظم دي خو باید ویل شي چپې خوا څخه احمد نو خو هغه به لیکنه خراب وسو هغه معنا خراب وسو نو که زه اوس راسم چې ته واړم رایټ لیفت ته واړم نو سم احمد په انګلیسي باندې محمد یو ښه شاګرد شلا سم کلاس احمد یو ښه شاګرد دی دا غره کم کزه الیمنت اوس مچ تاړول دی پر پښتو لیکنه د پار رسته خاطر مړول دي نه زه کوس انګلیسي لیکم بیا مرستن زما خامخ کیږي د مثال بڑا وزر زما لیکم چې ماي نیم از احمد غواړم چې احمد په پښتو مر سره ولیکم راځم پښتو ژبې ته اړوم الف ها مات نو احمد خروس بعد اسره رسته خاطر بغه چی راځي لیکي په سر کې بیت راځي ځکه دا لیکنه چې په پرم نظم ده پښتو د پار رایټ لیفت ده پښتو د پاره منځم چې پاره منځم ده پښتو رایټ منځه پښتو په لیکم نو زه کدا جمله مکمل کم احمد معنی مې احمد اند آی معنی ز وایم چې زم په پښتو ولیکم ز ش پټ ګډ ګډ ولیکم اند آی یعنی ز ام ا ګډ پرسن مثال بڑا وسه اوس تاسو ګوري دا لیکنه زبا د کومې خوا څخه وایم د چپې خوا څخه ځکه انګلیسي لیکنه ده اوس د چپې خوا څخه وایم ام ا ز اند آی احمد مای نیم از ګډ پرسن ګډه وړه راغله اوس کچیر بیا زه د رستې خوا څخه بیا سمېږي اول کزه د انګلیسي وایم مای نیم از احمد احمد په پښتو اند آی یعنی ز ام ا ګډ پرسن یعنی که رسته خاص خو بیا سر کم کیږي سمیر نو دلته زکه په دې خاطر موږ باید رسته خاص خو وای چې زموږ د لیکنې جهات چې ته منظم دی پښتو ته منظم دی نو هر وخت تاسو انګلیسي لیکنه لیکئ نو تاسو باید الایمنت لیفت رایټ انتخاب کړئ یا ډایرکشن لیفت رایټ انتخاب کړئ او کچې تاسو پښتو لیکنه لیکئ ډایرکشن باندې انتخاب کړئ رایټ لیفت انتخاب چې برا د رسته خاص خو چپې خوا ته لیکل مو په بل ځای تاسو څنګه نه پیدا کیږي څنګه یوازې په کم ځای کې پیدا کیږي هغه واسه تاسو دوی ګډه شی به کاروي دوی ژبه سره ګډه کوي مثلا پښتو دری او یا پښتو انګلیسي یا د انګلیسي او دری د ژبه سره ګډوي نو بر اته سره ګډ وډ راځ په خاطر ته سره ډایرکشن سم نه ان شاء الله سره مخلص هو سم دا که سره د پسې بارډرز لرو د بارډرز کومره ست باندې تاسو کولای شئ خپل انتخاب سی لیکن ته بارډرز ورکړي البته دلته نمبر تاسو پراګراف نو وای خپل انتخاب سی پراګراف چې ورکړي بارډر ورکړي
پدے پیراگراف کے ولاڑن کمٹر پروگراف انتخاب کرے ٹول پیراگراف تور کول کیش او کایو پیراگراف انتخاب کم بے پیراگراف تور کول کیش نو کبی خاطر بڑ کے باٹم لاند خاطر تا سو کرے دا پیراگراف لاند خاطر شور کوس چو کاٹ ور کوس بل وے وای چے ٹاپ سر خاطر ور کدا پیراگراف کم خاطر بڑا ور کوسو سر خاطر او بل وے وای چے لیفٹ کم خاطر ور کچ پی خاطر او بل وے وای چے رائٹ کم خاطر ور ک دستے خاطر او بل وے وای چے نو بڑر ہز بڑر مور کو او آل ٹول ور آل سر کم کی ٹول ور کی ترام دے ځا پر هم درته زده کو نو نو شیډینګ سره یو ځای بده په ټیبل کې به انشاءالله بیا سره یو ځای وای نو دا بورډ په مرسته تاسو کولای شئ خپل انتخاب سي پیراگراف ته کم چیرې زیات پیراگراف انتخاب کړو بیا خپل انتخاب سي پیراگراف ته چې شو ورکې بورډر ورک کچی تاسو په ماغه پیراگراف کې لیکنه زیاته وي بورډر اوتوماتیک سر کټی دا سم ځنه چې بورډر تاسو نو لیکنه نشئ کولای کار ځنه پیراگراف کټی چې نه کیږي ماغه شکل بورډر هم سر کټی او سر کم کیږي سره نه کیږي دا غا سره پسې سورت لرو د سورت په مرسته باندې تاسو کولای شئ چې یو لیست منظم کړئ چې موږ نظام کوي یو لیست زبل ته نو بڑا انتخاب کوم پلس کې بنو درې شان وي څو شان به درې شان یا درې شان پوښتنه جوړ لري یا به تاریخ یا به نمبر یا یا به ساده لیکنه نو زبر درې سره ولیکم اول زم ساده نمبرونه لیکم دغه نمبرونه ولیکم مثال ته یو لیکل دی اوس نو یو لیست چې موږ لیکو دغه لیست چې موږ جلا کو 25 سره جلا کو اډمن سټم پینټر سره فره نظام 15 شپاش 2 لاس اتلس سوارلس سپر دوا درے او او ابو لکم دا مختلف نمبر نما ولی کر تا جان پسلاند بل لسٹ جوړم پاګه کې بنمن لکم زاہد اجمل بشیر وحید فرید ودود ودود مو ولی کې ودود او بلبا حمید او بلبا قدیر دا مو څه شو لیکل نمونه مو لیکل پر اگزامپل په تاریخونه مو لیکم 2004 تاریخ 14 د اول میاشتې اول تاریخ 2014 پنځم میاشتې اتم تاریخ 2015 د اتم میاشتې اووم تاریخ 2015 د اووم میاشتې نهم تاریخ 2019 د اتم میاشتې شپږم تاریخ 2020 د پنځم میاشتې څوم تاریخ دریم تاریخ یو تاریخ ولابل اضافه کو 2021 د درې نه همې میاشتې اتم تاریخ بل به اضافه کو 2010 د اوه میاشتې دوم تاریخ بل ور اضافه کو 2010 د شپږمې میاشتې دوم تاریخ دا ځین تاریخونه موږ لرو اوس تاسو سورت چې ویل کیږي که تاسو پاتې تاسو په وینډوز کې هم سورت ویلو راستا کلیک چې کولای وکي سورت بای ایکن په چی منځم په نامه پر سایز او اټم ټایپ او کپر ډیټ تاریخ باندې نو نن تاسو باندې شکل کولای شئ دا غرس انتخاب غواړم دا لیست منظم کړم نو سورت راځم نو په دې کې تاسو چې لیکلي پیراګرافونه دي انوانونه دي کپلډونه دي پلډونه ټیبل د پاره کارو هډینګونه کچیر مې نه لیکل جوړ سه بنشاله وای دي ونوند پاره او پیراګرافونه په دې معنی چې ما یو انټر وهل دی لیست می جوړ کړی دي اوس موږ په چې لرو پیراګرافونه لرو په دې پیراګراف کې تاسو چې لیکل دي نمبر دی ساده لیکنه دا او ک تاریخونه دي چې څه پکې لیکل دي نمبر اوس نو اسندنګ د ایز خطر زیاده منظم کړ سره کوم منظم کړ د ایز خطر زیاده یعنی په دې معنی چې کنه عدد اول او غټ عدد لاندې دا غره کوم ترتیب سره او ډیسندنګ معنی غټ عدد لوړ او کنه عدد لاندې نظر تم اسندنګ منظم کو اوکې تاسو بری 0 2 3 5 6 5 اوه لاس سوالس اتلس نو د سپر څخه تر څوپرې تر اتلس په منځ کې ډیسندنګ انتخاب کوم دغه برعکس نو اول اتلس سوارلس لاس او د غره کوم نو کراک ته څه پر درسي په لیکنه کې پم د شي کسر اې نه هم دا غشې دی لږ دغه تو فرستا چې د پیراګرافونه دی په دې کې مرچې شي لیکل ټیکس ډیسندنګ اول زید حرفونه راول په پای کې ا او اسندنګ اول ا په پای کې چرول زید تاسو ګورې اجمل اول بیا بشیر بیا فرید بیا حمید بیا قدیر بیا ودود او وحید او بیا زاهد او داغه خراب وروسته پسې کچیر تاریخونه وجود دي مختلف تاریخونه دي 2014 تاریخ 2018 2014 مختلف تاریخونه ګډ ور دي نو ځلې سورت انتخابوم هم دا سورت کړ چې بښ کلی په دې پرګر پونه کې تاریخونه اسندنګ شنه تاریخ لوړ او غټ تاریخ لاندې ډیسندنګ شنه تاریخ لاندې او غټ تاریخ لوړ نو هر ډول تاسو خوښ ورته انتخاب وکړئ نو تاسو ګوره غټ تاریخ لوړ 2021 شل 1915 14 14 او لاس او که اسندنګ انتخاب کو اول 2014 کلاس بیا 2014 راس بیا 15 راس بیا 14 انده ساده خو به مشترک کم کی راته منظم کی سور کې کوم څه نهسته دین بای به ان شاء الله دا غټ ځنی موضوعات دا ټیبل سره تړل دي دین بای به ان شاء الله بیا دا هم د شی سره وای دا ټیبل سره به وځي هیډر را او نو هیډر را نو زموږ لیست دی انوان لري کنه لري
موږ دې لیست اوس عنوان کړی دی کوم دې کړی نه دې کړی که چیرې ستاسو لیست دا رقم دی مثال بډا اوس عنوان نه بولي دا نو کېدای شي په نمبرونو کې سم معلوم نه شي خو په دغه کې سم معلومیږي په ټیکس کې یا په تاریخونو کې ستاسو کلیک کوم چې دا چې شي نمبرز او د دې لپاره به عنوان زپ کوم نیمز او که چیرې راځم د دې لپاره عنوان زپ کوم چې شي ډیټس اوس که زه راځم دا نمونه انتخاب کوم په غوړم دا سورت کوم سرکم اسندنگ یا ڈیسندنگ اسند ڈیسندنگ مړه زما کله زو کې کپ زاهد اجمل اغه عنوان هم سره کړ سوبر په نیم زغلت ما بس کړه نو زه خو نه غواړم چې دا نیم سره منظم شي دا خې عنوان دی نو بر موږ ته وایي چې زموږ لیست دی اغه هډر را لري یعنی عنوانونه د پاره را لري عنوان لري او کې عنوان درلود نه بیا موږ نو هډر راوتی نه صاحب اوس خو عنوان لري دادی اوس که زراسم ڈیسندنگ منظم کم تاسو ګنو ټول د زړه خطر اپر مزن کړ پر نیم کار ودو دی خپل ځای باندې پات سور خو انشاء الله د سورت څخه راوړل څه پسه شو ان هایلر معمولا د پاراګراف د پاره د انټر د پاره د سپیس د پاره د ټیپ د پاره د هاشي د پاره موږ سمبول لرو که تاسو غواړئ د غزا په سمبول نه ښکارا کړم پر شیش باندې کلیک شو باندې کلیک وکړئ نو تاسو ګور د انټر د پاره داسې سمبول موږ لرو که چیرې تاسو پاسلا وای د پاسلې د پاره داسې کلیک نه ټیکسته کټه بټن وای د ټیپ د پاره دار کم که شفټ انټر وای د شفټ انټر د پاره دار کم که ساده انټر وای د انټر د پاره هم دار کم پاسلا دا په هغه وخت کې موږ په کاریږي د میثاق بډا وسره دغه نه خالی پاسله زلرم کچیر وس مات نه نه مېږي چې دغه خالی پاسله ما په چی انسرټ کړل دلته مې انټر وهلې دی شفټ انټر مې وهل دی بل شی وجود لري دا پاسله د چشته نو تاسو پر شو باندې کلیک کوئ نو تاسو به ښکارا شي دا څو ځای مې شفټ انټر وهل دی بیا مې ساده انټر نه وهل دی نو دا غي اضافه علامه چې دا په پرنټ کې ناراضي یواز دلته تاسو ښکارا کیږي په ډاکومنټ کې تاسو دا سمبولونه تل رقم کړی دی سیکشن سرم کلاس په پرنټ کې ناراضي په چاپ کې ناراضي سر مشه خلاص دا هغه څه راوړسته پسې راځو سټایلز اوس نو دا ټول مهم موضوع چې د پورت کې سټایلز ډېر زیات کار په دې خاصل کیږي او ډېر تمرکز تاسو پر دې باندې باید زیات وي ډېر مهم موضوع دا سټایلز چې سټایل چی دی او څنګه پورت کې څه استفاده کیږي مهم دی سټایل معمولا د لیکنې سټایل ته ویل کیږي د چی سټایل ته لیکنې ګور یو کتاب چې موږ جوړوي لیکنه چې موږ لیکو د هاشه د پر موږ به به سټایلونه لري د میثاق بډا وسه کزوی عنوان لیکم هغه ته بعد جلا ډیزاین زور کوم جلا سټایل باندې کزه متن لیکم هغه ته بعد جلا سټایل ورکوم کزوی ایگزامپل لیکم هغه ته بعد جلا سټایل ورکوم نو ګور د هاشه پر موږ جلا سټایل لرو کینل لرو نو په سټایل کې تاسو کولای شئ چې د خپل عنوانونو د پاره او د خپل متن د پاره په همدې شکل باندې سټایل سره کوم کې ورته انتخاب زموږ دلته په سټایلونو کې مختلف سټایلونه چې دي او تر ټولو زیات مهم چې دي هغه به هډینګونه دي څه شي دي هډینګونه هډینګ 1 هډینګ 2 تر څو پر لرو ته هډینګ 9 پر لرو تر څو پر هډینګ 9 کسا سپید دا موضوع د سیم د دغه پر کم نه د نمبرونو د لیول پر کم دي د نمبرونو لیول موږ څو پر درلودي تر نه پر درلودي نو دا عین هم دا رقم شه دي نو موږ تر څو پر انونه لرو تر نه پر عین هغه د انونه د نمبرونو موضوع ده هلته چې موږ تاسو یو نمبر کې وټمې زپ کوي کچیر دغه یو پرې شی وو هغه بیا چې کم کوي دوه هم لیول تړوي کچیر دغه پرې شی هغه بیا هم لیول تړوي دریم لیول تړو نو موږ براسو اول به دغه څونه مهم سلنو په ناول خو ټایټل دی ټایټل معمولا موږ د عنوان د پاره لیکو چې د پاره عنوان یو مومي ټایټل به دغه د پاره موږ چې لیکو یو ټایټل سره کو د مثال په ډول سره په خبرونو کې ملدلی په خبر کې په سر کې لیکل مثال تل افغان اخبار نو دا یو ټایټل څه شي سو ټایټل سو نو نو لاندې د ونن لیکلي د مثال په ډول ار موضوع چې لیکلي لاندې سره لیکل چې پلانکې موضوع د بیلانس شي لیکل پلانکې موضوع د لاندې شي لیکل یا د مکتب کتابونو کې تاسو پام باندې کړی کله چې نوې فصل شروع کړي په اول غټ لیکلې مثال سره رم فصل بیلانس والا په دا فصل کې شروع کړي چې اول عنوان دی حجره حجره کې نو بیا غو موضوع چې رسوي شروع سي دا غره کوم د بل عنوان بل عنوان نو ټایټل عموما موږ تاسو د چیز لپاره د عمومي عنوان لپاره د مثال په ډول زړه زما عمومي عنوان زپ کوم هډینګ انسټرکشنز د عنوانونو چی شي نو دا زما عمومي عنوان پر مرده ته ورکی نو د پرچې حساب څه په عمومي عنوانونو حساب اوس نو کوم عنوان موږ په هډینګ 1 کې راولو کوم په هډینګ 2 کې راولو نو هډینګ معمولا عنوان ته ویل کیږي څه ویل کیږي عنوان ته ویل کیږي اول به دا هډینګو پر مټنه به نو سره بیا ورسره ګرځا آسان دی کله چې تاسو متن شروع کوئ په متن کې تاسو اول عنوان اصلي عنوان هغه هډینګ 1 پر مټه چې پر مټه اخلي هډینګ 1 د مثال په ډول سره زه د کمپیوټر د برخو مبارک کتاب جوړوم چې مبارک کمپیوټر ورکیا د کمپیوټر پر کوم کتاب جوړو نو زه راځم اول دواره د هډینګ بزبې ته واړم نو اوس موږ موضوع واړو هډینګ انسټرکشن نسوله موضوع شي سوله کمپیوټر چې مبارک ز کتاب جوړو کمپیوټر نو زما اول عنوان دی پارټس اف کمپیوټر چې شي پارټس اف کمپیوټر د کمپیوټر برخه نو زما دا چې سو اول اصلي عنوان سو نو دا به ځکه کم پر مټ ورکم هډینګ 1
نو تاسو اول اصلي ان ون کمپارمنٹ کوی هیڈنگ ون د مثال په ډول راغلم پارټس اف کمپیوټر کې مې داس یو څه خبري وکړه دا رینډ لیکنه بلته ولیکل سی کنه داس یو څه معلومات د پارټس اف کمپیوټر باندې سره کم کړل و مې لیکل بیا راځم د پارټس اف کمپیوټر څخه راځم بل مو څه کوم نو پارټس اف کمپیوټر خو نه بچو دي دوا دي نو نمبر راځم د هارډویر په باره کې خبرې کوم چې باره کې هارډویر نو هارډویر خو نه په اصلي انوان کې شامل دي یعنی د یو پر انوان دي کنه دي نو د څو پر څوم لیول کوم هیډینګ 2 ځکه د دې پر انوان دي نو د مخکنی هیډینګ په څوم لیول کې وو اول لیول کې دوی باید هیډینګ 2 راسي هیډینګ 2 راسي د هیډینګ 2 باره کې مهم سره کوم کړل خبرې مولې مثال هغه معلومات مولې کړل پس راځم سافټویر انوان لیکم نو کمپیوټر څو برخې لري دوه برخې هارډویر او سافټویر سافټویر د چا پر انوان دی کمپیوټر پارټس اف کمپیوټر انوان څه شي دی یو پر انوان دی نو ته بعد زه هیډینګ څو پر مټ ورکم نو نه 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 ولې هیډینګ 3 پر مټ کوي هیډینګ 2 نو د اصلي انوان په هر لیول کې وو دا غږ خو درجه کښه نو دوی خو د چا برخه ده د چا پر انوان دی د پارټس اف کمپیوټر پارټس اف کمپیوټر په هیډینګ 1 کې وو نو دوی بعد په هیډینګ 2 کې راځي هیډینګ 2 کې راځي دا غږ هر ورځ پسې د هیډینګ د پاره کې معلومات کوم مثال راځم پسې ماوس باندې خبرې کوم چې باندې ماوس ماوس د چا پر انوان دی د هارډویر ګوري پارټس اف کمپیوټر خو زموږ اصلي انوان سو هارډویر بیا د کمپیوټر شي انوان سو پر انوان سو سافټویر هم د کمپیوټر شي انوان سو پر انوان سو او پارټس اف کمپیوټر د چا پر انوان دی هارډویر دا خو به د هارډویر یو برخه ده نو دا د هارډویر یو انوان دی نو ماوس فرق نه لري هغه کتاب پای کې ارزه چی مشکل نه لري خو دا موضوع اوس معلومه ده چې ماوس د چا پر انوان دی د هارډویر پر انوان دی نو هارډویر څوم لیول دی وهم نو دی بعد څوم لیول راسي افرین دی بعد څوم لیول راسي دریم لیول راسي نو راغلم د ماوس په باره کې مه هم داسې او څه متن یو څه معلومات مې سره کم کړل و مې لیکل پسې راځم د ماوس خره ورسته پسې راځم چې شې لیکم د مثال په ډول سره د مانیټر په باره کې معلومات چې باره کې مانیټر مانیټر د چا پر انوان دی هارډویر څوم لیول وو دویم نو دی بعد څوم لیول راسي دریم دیم هدا ځکه ګوري ماوس او مانیټر په یو لیول کې دواړه د هارډویر برخه دي نو دواړه لیول برابر دي دا غره کوم راځم پسې د وینډوز لیکم چې لیکم وینډوز وینډوز د چا پر انوان دی سافټویر هیډینګ څو باید راسي افرین 3 باید راسي ځکه هیډ سافټویر د وهم لیول وو نو دی بعد څوم لیول راسي دریم لیول داس دا که زه بل مثال درکمه دا داس مثال کچیر موږ د یو کورنۍ د غړي مثال نو ورکو د چش مثال نو ورکو کورنۍ د غړو زما د واتس اپ په بغل بغل کرکم چې ته معلوم اول خو موږ د کورنۍ مشر چې دغه په نامه ساده پارټس اف کمپیوټر پارټس اف کمپیوټر څو ځمن لري دوا ځمن لري هارډویر او سافټویر هارډویر څو ځمن لري دوا ماوس او مانیټر او سافټویر به څو ځمن لري یو ځوی لري وینډوز بزینه لري دای نو تاسو ګوري ماوس او مانیټر سره رونه دي خو وینډوز او مانیټر به څه سره دا کازه مې ان دواړه په دریم لیول کې دي خو دواړه بیا په جلاز لاینونو پر مربوط دي یعنی دوی دا رقم سول چې ماوس او مانیټر سره دا کا سره رونه سول او وینډوز او مانیټر چې بس سره دا کازه مون سول او وینډوز او ماوس هم سره زیس سول دا کازه مون سول لکه داس مثال کوم چې دا نکسو هارډویر او سافټویر به د ځمن سوال او ماوس مانیټر او وینډوز به سره کوم سوال مسان سر مخلص راځم د دې خبرو سره بل انوان حمزه پکو د مثال په ډول ما خو د دې د پارټس اف کمپیوټر باندې خبرې وکړلې راځم یو بل انوان اضافه کوم دلته اور ته وامه د مثال پارټس اف کمپیوټر راځم بل انوان اضافه کوم هیستوري اف کمپیوټر چې شي هیستوري اف کمپیوټر نو دا د کوم انوان مربوط دی چامر پتی ګورې شابوش دا دا ټایټل مربوطی چامر پتی دی اپرین دا ټایټل مربوطی دی کمپیوټر مربوطی نو دی خو دا غینوان مربوطی کنه دی ندی مربوطی دی انوان دی چامر پتی کمپیوټر نو دی بیا هیټینګ څو راولو هیټینګ ونه بیا راولو ځکه دی پته متن کې بلداس انوان نشته چې دا غو برخه سي نو دې معمولا ډایرکټ راځي کې چاته انوان ته نو چې انوان ته راځي کې نو دې بعد هیډینګ سوپر مټ راولو هیډینګ وان نو هر هغه انوان چې دلته بده بل دغه برخه نه ودی بل هیډینګ برخه نه ونه موږ په یوه چې دا د چا برخه ده د ټایټل برخه ده نو ټایټل نو معمولا هغه ټایټل خو جلا دی نو ټایټل څخه چاره مخکته راځي هغه کمپارمنټ کو
heading 1 per meter code. Was his type computer, the misal bada pahis computer ki bia mainframe computer likam, mainframe computer the computer yaw dawal chida po gano na sao kusam sta kho dier wakti agawar sa jokkar di. No da bia the computer yaw, history of computer yaw barkha yaw inwaan di. No dier da bia chapa heading 2 per meter code. The Garakam the mainframe is the Pesla Bandibal supercomputer. Supercomputer ham the history of computer of Barhada. Norazama Hagatam heading supermarket comma, heading two. Uskadasin on which the mainframe of superper in one another. Agatam be heading 3 per meter. The double per meter away? Heading 3. Inshallah the Dezahum Saklasu. Nudagarakam a hartunch in one per acre to heading 9 a primus jazal of super, heading 9 a primus per in one and a chorus of children. No heading 9 is Hakat and knowledge as another. Usno the Gatachish them. Gatadad. هر وخت تاسو پیسې لا باندې زبر ټول انتخاب کما او راوسم پر مټر مزین کړ کما ساده لیکن ته بچو کم تبدیل کم اوس کزر اعظم دلته د دې پهرس جوړوم چې جوړوم د دینوانو نو پهرس نو زت څنګه د پهرس جوړ کم کری پرنس مترا اصل ته مشت استیبل کنسلر چې لا به ورس دا وای کله درا سم پرنس انسرټ کوم نو د اچ ان انسرټ کی ساده لیکن انسرټ کړ نو دا سن زده کچیر تاسو داسې نو نه دا پرمټر کړی و دا هډینګ 1 هډینګ 2 دا پرمټر نو کړو نو هڅه تاسو کمپیوټر ډیر په اسانۍ سره مرسته کوي تر څو تاسو په هرڅ تاسو نو تاسو په کې په اسانۍ سره جوړ کړئ کچې بل کنټینټ سره جوړ کړم اوتوماتیک کې په هرڅ په اسانۍ سره ته جوړ چټه بل کنټینټ کې د پارټس اف کمپیوټر په څومره سره کې دی دوه مې چې دې دوه پرې نو لري هارډویر بل سافټویر ګور دي دا سګوري هارډویر سافټویر په لیول کې راغلی نو دا دوه دې پرې نو دي ماوس مانیټر او وینډوز بیا نور پر انوان دریم لیول دی ور دا پارٹس اف کمپیوٹر ہیسر اف کمپیوٹر اول لیول ہارڈ ویئر سافٹ ویئر سپر کمپیوٹر مین فریم کمپیوٹر دا چوم لیول دوہم لیول ماؤس مانیٹر او ونڈوز چوم لیول دریم لیول دا غل صفے نمبر چ بدغ صفے کی رغل دی دا صفے نمبر دی دا گورے ہیڈنگ 1 ہیڈنگ 2 ہیڈنگ 3 نو دا اول پارٹس اف کمپیوٹر په څومره صفه کې دی په دوه صفه کې هارډ ویئر په څومره صفه کې دی په دوه مه دا غره کوم په هر صفه نمبر وسلی کې په هرست دی ان شاء الله سره مخلص نو دا ته چې شو وظیفه و ده سټایل وظیفه په سال کې د هډینګونو وظیفه نو موږ موږ دلته دغه سلن تر اوسه پر او پیژندل یو مو د ټایټل سره پیژندل چې معمولا موږ د خپل اغه عنوان ټایټل ورته انتخابو دغه د پر مو ټایټل سره انتخابو او بل مو د هډینګ 1 څخه ته هډینګ 9 په سلن پیژندل کچې تاسو هډینګ 4 ولري هډینګ 5 لري اوس نستر هډینګ 4 استعمال هډینګ 5 اوتوماتیک زبا کې هډینګ 5 زبا کې هډینګ 6 اوتوماتیک زبا ورس هډینګ 5 نستر چې کله هډینګ 4 استعمال کما تاسو ګورئ هډینګ 5 اوتوماتیک زبا سره هډینګ 5 استعمال کما هډینګ 6 اوتوماتیک ډول زبا کې هډینګ 9 پر دا غت سره اوس بیا سب ټایټل موږ لرو ګوري موږ انوان لرو بل سب ټایټل لرو یو ټایټل یو سب ټایټل پدې معنی کزرا سم مرتبه زده کمپیوټر و باره کې ز کتاب جوړوم چې باره کې نغه تم ټایټل سره باره کم سره مرکی ټایټل اوس نو په کمپیوټر کې خو نظر موضوع غان دي د کمپیوټر تاریخ چا د کمپیوټر جوړش د کمپیوټر هارډویر د کمپیوټر سافټویر چې کوم موضوع تشریح کوي نو سب ټایټل موږ د لپاره استعمالو چې موږ د پر انوان پکښو لیک ګور د اصلي انوان سو پر انوان به د زم ساز ورته چې هیستوري اف کمپیوټر چې شي هیستوري اف کمپیوټر یعنی د کمپیوټر تاریخ چا نو زبرغت کوم پر مټکو سب ټایټل نو دا زموږ پر انوان سو زموږ اصلي انوان کمپیوټر او پر انوان مو هیستوري اف کمپیوټر یعنی موږ د کمپیوټر بار کتاب جوړو په کمپیوټر کې بحث بارے کې د کمپیوټر تاریخ بارے کې دا غت سره ورسته پسې ام سب ټایټل دا غت سره ورسته پسې بیا امپسایز لرو امپسایز به معمولا کچې تاسو په لیکنه کې پر یو جمله باندې پر لغات باندې ټینګار کوي نو دا غت په چش کاروي امپسایز امپسایز موږ درې څلور ډول لرو څو ډول لرو درې څلور ډول یو مثال ساده امپسایز موږ لرو سب دغه رقم بل بیا امپسایز دی په اسلام ساده بل بیا انټنس امپسایز بل بیا سترونګ امپسایز دی نو که هر څونه ټینګار اندازه زیاتله نو تاسو هغه امپسایز د څه په ګور تغیر وینه مختلف امپسایز مختلف ځایونه په تغیر دي د مثال په توګه پر دې جمله باندې ډیر ټینګار کو نه په انګلیسي کې چې مثال یو ټینګار جمله ورته وایي چې ورته وایي چې موضوع ستاسو په ګرامر کې نظر ته وایم چې تاکید جمله ورته وایي چې ورته وایي نو زدا سترنګ امپسایز یا ساده انټنس امپسایز یا ساده امپسایز څه به کوم تبدیلو نو کبر جمله تاسو ټینګار کوو نه غدل امپسایز پرمټ تاړو نه غته کم پرمټ ورکو وسی ته ټینګار پرمټ ورکو وسی بل به موږ کوټ پرمټ لرو کوټ پرمټ هم تقریبا 2 3 ډول 100 ډول لرو کوټ پرمټ هم 100 ډول دی 2 3 ډول دی کوټ معمولا کچیر په کتاب کې تاسو د بل چا لیکن را اخر د نقل کوو یا موږ په پښتو کې نقل کول ورته وایو یا روایت ورته وایو شو دا وایو روایت نو تاسو هغه ته کوم پرمټ کې کوټ پرمټ کوټیشن نمبر ته وایي د مثال په ډول سره موږ دا کتاب دا معلومات چې دا مې د بل کتاب سره خسته نو زه د کوټ پرمټ کوټ موږ څو ډول پرمټون لرو نو پرمټ دې انتخاب وي نو کله چې اوسوک د کتاب وایي چې دا زه تر اوسه د ستپیر چې ولا دا معلومات چې د بل کتاب سره کړی
سم کلاسو نو دا کوټ فارمټونی نو دا سټایلونه چې تاسو د خاطه پد نو د لیست د پاسو د کتاب ټایټل د پاره دا سم مختلف نو سره نام لرو او یو دلته نورمال ټیکس کې تاسو انتخاب مناز ساده لیکنه لیکم ته چې تاسو سره ول ټیکس انتخاب کی نورمال ساده لیکنه دا ساده چې مستاسو غوړ لور ور د کلاس ساده لیکنه لیکو نو هغه لیکنه چې تاسو نورمال ټیکس او بل به نو سپیسینګ دا به تاسو ساده نورمال لیکنه د خطر ما بین ځای پاسلې د پاراګرافونو څخه بکې کمې ورکیه ان شاء الله دا ټیکس پاسټال کم سنځ نهسته سبا د خیر به پر پاینډ او پر دینو مزات باندې خبرې